Salam alaikum, sir. Sir, ji, NTS chairman khabari ka hoi? Ji, sir. Ji, sir, sir, Samiullah khatir raskum je te margari na. Ji, o request me kao, sir, staso tami khiraj tasin ulandi kao, sir. Ji, sir. Da, si ta, sir, ji, da, testuna kharsi ki, ji, NTS wala staso hama o de naga wala, ji, cha, ita wala ma o da KPPSC o de siya nuri idari, ji, sir. No, ma, we, sir, ji, da, dhe khakar ta so shuru kade, ji, za, za, dher, ziya, sukriya da, kuma, ji, da, tol kum pa nama indagai, ji. وجه دا ده سرجی چې غریب سړی جی پوندې چاو دی جی خلصره غریب را پاسی قرض چانه والی جی پغی باندې اپلای وکي او جی جی سر جی او بیا قرض راوای سرجی ټیسټ لپاره خبر ته سواد ته سنټر ته ځان ورسی جی نو نو غریب خلکو سره سر دا نه خای چې هغه د غټو خلکو ځان برابر کی جی غټ خلکو خدای غټ پیدا کړی سر بالکل سر بالکل ما هم دغه خبره کوله جی سر جی بالکل زبردست کار کوي جی دې سر جی ادارې مضبوطی کی جی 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 سر سر جی دا ټیسټ کله خرسی کنه چې تاسو ټاوټانې خرڅ کی صحیح ده سر نو یی کې تاسو عملی ته پیسې میلاو جی کنه سر او بیا تاسو تم پیسې میلاو شي نو تاسو مالی ته اور مضبوط شي نو موږ چې کله دا خبره کو سر چې ادارې مضبوطی پکار دي سر نو جی نو چې ادارې مضبوطی پکار دي نو افراد مضبوط پکار دي او افراد باید مضبوطی کې چې پیسې و سر سر جی تاسو ډیر خکار کوي جی سر جی دیک سر سر زیو بل راس کوم سر انگریزانو به هم غریب سړی جی په ملازمت کې نه غسته جی دا غریب سړی ځامن نه پاسي د پقرس پیسې وخالي د غټو خلکو سره د مینو خلکو سره ستاسو د بچو سره جی او په یو حال کې کینی شرم خبره ده جی توهین ده د غټو خلکو جی سر نه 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 جی زه په خپل هم غریب يم جی خو زه غلام غوندې فطرت ته زما جی چاپلوس غوندې فطرت ته او بس جی زم ملګری یم لکه زه بس دغه یم سر سر نه جی نه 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 دا ټول ټیسټونه خرڅول پکار دي جی غټو خلکو حق دی غټ خلک خدای غټ پیدا کړلی جی جی سر احتجاج د چا پلار هم نشي کولی جی که احتجاج وکړي په تاسو لیسه کړي نه دي 2018 کې تاسو خلک سر جی چا د پورته هم نه دي کتلي والله که څوک ستاسو څه وکړي زه ملګری یم جی ښه کوي زبردسته 19 کې خلاص شو جی درې درې پېرې د پی ټي سي او د سیټ ټیسټونه وشو خرڅېده به جی لیک کېده به سراو نو تاسو ته چا څه ویلي که احتجاج کوي کوي دي که نه د غریب سړي احتجاج او سر په دې ملک ځای نه نیسي سر ډېر زبردست سر زه ملګری یم جی سر جی او جی او دلته خلکو د خلکو یینی وس کی جی مړی و شو جی دا د وزیرستان نه راواله د باجوړو په دې پښتون وطن کې څومره قطونه و شو جی اول څوک ته جان نه کوي چې کینو شکر دې زین نه سي سر جی سر جی بالکل سر زب دویم چې غریب بس غریب ختم کی جی غریب غربت پاله ختمی کی چې غریب ختم شو غریب هم داسې ختمی کی چې دا برازی د غریب سړي زوی بکی نه سر هغه سړي زو ما یو دې باندې ټیسټ ورکای او جی او او سر نه نه جی زه بالکل زه ملګری ما جی موږ ټول خلک موږ غریبان ټول په دې پاک کې دا بوازي غریبان نه پوندي چاو دي خرسري ځامن څوک په ټیسټ کې کینو دغه خلکو سره یو ځای راځو جی سر نه سر ما خبرې ډېرې وکړې جی بخنه غواړم تاسو په شان کې دام ته هندې سي خو ما سره په خپل جذبات لګی جی تاسو ته وی چې تاسو جی سر جی ټیک دا سر یو ټیسټ هم جی په میرټونی شي جی میرټ انګریزانو هم جی غټ خاندان والے کسکات ما مخکې تاسو سره راځو سر جی سر تاسو غړ غړ خلک په حدود باندې والی جی په د استاد نه والی جی د افسر پورې ټول جی غړ خان دان جی سر جی ټیک سر خاجي خا خاطر تاسو نو راغی جی خا خبل ټیسټ واسي سر ټیک سو سر سبانه ټیسټ سر سوي خاجي خا خا ټیک سر ما بخنه غواړم جی تاسو ته وخت قیمتي دی جی سر الله په امان سر خاجي خا نه جی بس بخنه غواړم جی خاجي بیا به نکوم جی غلام وزیر دی سر جی سر جی جی کور کور مودان سر هر یو ټیسټ ورکړئ سر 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 ټاوټانو عزت کو سر عزت کو سر کور مودان سر سلام علیکم